تو کہ زمو اگر جون نہ دے پکار چ کم جون د حضور علیہ الصلات والسلام نہ قربان نشی چ کم جون توانا اے او طاقتنا د حضور نہ قربان نشی نہ دے پکار او زخو ما قسم دے بار بار دا سوچ کوم چ والله مر خو اسم شتا خلاصے تے فزاد د خدای قسم کشتا شتا تے خلاص ہے جواب را کہ چ کم اورز دے مقرری خلاص بشی دے نا نشی خلاصے دے نو دا بس عمر خلی مرگی چ د حضور علیہ الصلات والسلام باندې انسان خپل ځان ورکی چرا سوال و جواب مرحله مراشی و ملائک تا پوسو کی ما کنت تقولو فی حق حاضر رجل دمر قربانیو کا چه حضور مبارکو فرمائی ملائکو دنوالی تا پوس کوئی تا خود ما دی عزت و ناموس باندے ننزان تکڑی تکڑی را وڑے دمر خود جدا حضور علیہ السلام پوڑان دے تا دے تا پوس جوگا خود جوڑ شے چرا جواب خود کولی شے بس عزت مندو دا جن اس فیدہ بیانشتا چی پکم جن کی زمان پوڑان دے حضور علیہ السلام تا لعیاذ باللہ د دنیا د ټولو نه غټ دهشتګرد ویلی کیږي دا لفظ دی ظالم ویلې دی او د ټولې دنیا مسلمانانو باندې دا سپېړه چلولې ده او بیا دام ویلی دی که حضور علیه السلام مبارک که نن ژوندی وی العیاذ بالله نو ما به څه کړی وی ا خبره بیا ډېره خطرناکه ده بس کې عزت مندو تر کمې به په دې سخت او په دې تکلیفونو کې ترکمی بد حضور علیہ الصلات والسلام د عزت او د ناموس پورې ټوکی کیږي او موت اب ورته ګورو نه بس ته نور عزت مندو د دې خواب د غفلت نه را بیدار شي خپل قوم ته خپل چکم دی ارباب اقتدار ته دعوای مونږ هر څه برداشت کولی شو په حضور باندې حمله نشو برداشت کولی د حضور علیہ الصلات والسلام د عزت او ناموس خلاف مونږ خبره نشو برداشت کولی.